سلامونه قدرمن لیدونکو د جاوید بلنګ مدا ارمان پلازا د واړی تاسو کتلی شئ دی لالا سره هر قسمه دینی او ادبی کتابونه چې دی پراته دا تاسو کتلی شئ د صاحب شاه صابر کلیات چې دی دا هم یو ډیر ښه بڼه کې دلته میلاویږي د دې ترڅنګ دا ډیر کتابونه دي پکې دا یو ډیر ښه شاعر دی خدای دا محمد زبیر اثرت صاحب دغه کړی دی د مې د شاه بچا په ژوند او فکر باندې هغه دغه کړی دی نو تاسو کولی شئ چې د دې نه دا کتابونه ترلاسه کړئ او د دې ترڅنګ دا جون ایلیا ته یو ډیر ښه شاعر دا کتابونه او دا د انتخاب ارمان سراج دا د سراج الدین لالا د ټپو دغه دی زما په خیال خو دلته تاسو کتلی شئ قدرمنو لیدونکو چې دا حمزه بابا شاعری ده او دا غزلی دي او د ګیلمن شهید هم پکې دغه دی زمیر خان او چې تاسو څومره هم بغداده دانش تاسو څومره هم کتابونه په کار دلته دا ګمنام ریاست او د دیر په تاریخ باندې ولیکل شوی کتاب دی ډېر زوړ کتاب دی نو دا هم دلته میلاویږي نو تاسو راتلی شئ او د دې نه دا کتابونه ترلاسه کولی شئ او دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې دا کتابونه راوړي دي دا به ستاسو په کار راځي نو د دې ترڅنګ پکې دا هم یو کتاب دی پیتالوجي ها دا پیتالوجي دا پکې کتاب دی دا خو خیر ډاکټري کتاب دی خو بیا هم که چا په کاري نو دا تاسو دا کولی شئ او د دې ترڅنګ پکې د انګلیش ګرامر دا به تا که چا په کاري نو کتابونه په دې کې ډېر ښه کتابونه دي او دا وایي چې زه پکې خبرې نه شم کولی نو ما وایي چې نه شي نو موږ به څوک ګډې وړې وایو خو بهر دا مجبور سورانی صاحب دا یې یو ډېر ښه کتاب دی نو دغه دکان دی چې د لالا نه کتابونه ترلاسه